ملګرو نن چې در سره سه شریک کوم، تاسو به هم حیران شئ چې ایا واقعي زموږ په پښتونخوا کې هم داسې قصې شته دی. د ټول نه مخکې د دې تعریف کولو ته هغه ضرورت نشته، ځکه چې زموږ ټول پښتانه هغه دا پیژني زه چې څوک یادوم. د ټول نه مخکې د دې یو چینل دی په یوټیوب باندې چې دا تاسو کله اوپن کوي، ایم یو ایس ایم یو ایس. اوس راځو د دې کم په حاشی چې دا څه قسم ویډیو چې جوړی تاسو هغې ته ګورئ. پہلنی ویڈیو تو گورئی د دینه پس لاندې راشی کم جال والا کم کمیسونه چا چولې شو دی دو ویډیو دیو تو گورئی لاندې راشی نو بیا تاسو پدی او دا یو نیم دو منټه ویډیو چې تقریبا ده پدی کې تاسو گورئی چې تاسو ته په نظر راځي دا تاسو لاندې راشی دی بلی ویډیو تو گورئی یعنی لاندې ورته لیکلی بلاول بټو شرمناک ویډیو لاندې راځي گورئی مختلف قسمه کمی ویډیو چې دی تاسو کته شي چې لکه په تمنیل باندې دیو پری خسه دی پښتنو ته دی بلی ویډیو ته وګورئ یعنی ډیر زیات د شرمناک خبره ده زموږ پښتنو ورونو تاسو دې ته یا سوچ وکړئ چې په پښتونخوا کې زموږ د خیبر پښتونخوا په سر خار پیښور کې چې کوم دی یو ښځه جنۍ ناسته ده هغه داسې قسمه ویډیو داسې قسمه په هاش حرکتونه کوي د ده غلطي هغه د دې هم نه ده. ګورئ زه تاسو کتې شم د دې کم سبسکرایبر چې دی تاسو وګورئ د ایم یو ایس ایم یو ایس چینل چې 117K یعنی 117,000 سبسکرایبر سکرایبر هغه دی وجول کړی دی دا څوک دی دا څه پیریان خو دلته نه دی راغلی نه د امریکای خلک راغلی چې دیو چینل سبسکرایب کړی دی یا نور داسې د بلې دنیا نه خلک نه دی راغلی خو سبسکرایب کړی هغه مونږ دی او بیا خاص طور چې کوم دی زموږ پښتانه چې دی هغه دا سبسکرایب کړی دی دې نه پس تاسو دی بل چینل ته وګورئ دی ته هم راشئ په دې کې هم د دیو کم یو بل چینل دی هوروم 7 په نوم باندې نو په دې کې چې تاسو څه وکاتئ نو هغه هم حقاریان پاتې شي کم په تمنیل باندې چې دا څه نو ویډیو ورکه یعنی تصویر لګوي نو ډیر زیات شرمناک افسوسناک دی. او بل خبره دا چې په دې باندې هم څه کم سبسکرایبر نه 22,000 سبسکرایبر هغه په دې باندې هم جوړلی نو تاسو ټولو پښتنو ته یو ریکوست کوم ټولو پښتنو ته تاسو د دیو د تمنیل چې کم دی صرف دا وګورئ چې څه قسمه په هاش کم بربند تصویران چې کم دی هغه پکې په تمنیل ورکړی دی تاسو ټولو پښتنو ته دا یو خواست کوم چې پورن چې کم دی د دې کم چینل تاسو سبسکرایب کړی وي هغه چې کم دی هن سبسکرایب کوي چې د دې سره په هاشي چې کم دی هغه نه پروموټ کیږي د په هاشي چې کم دی هغه به روکتام وشي به نه خورې کیږي چې د دې ویډیو مونږ نه ګورو یعنی تاسو د دې کم ویډیو ته وګورئ 1.3 1.5 1.7 ټول چې کم دی په کېګانو کې او څه په لکاو او څه په ملیونونو ویس په کې راغلي دي نو ټوله غلطي چې کم دی هغه زموږ ده چې مونږ دا نه ګورو نه دیو کم چینل چې دی هغه به بیا څوک ګوري او دا پیسې به رسنه پیدا کوي نو داسې قسمه ویډیو هغه به نه جوړوي. دغه ویډیو به تاسو سره هم شریک کړه. امید لرم ویډیو به هم خوښه شوي. که ویډیو هم خوښه شوي ویډیو لایک کوي او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کوي د داسې نورو ویډیوګانو دپاره. انشاءالله په بل ویډیو کې به ملاوګو. د نن دپاره دا کافي وه. د لوی الله په امان.